ویډیو سره نوې ویډیو بیا هم د کلیو کلاب اپلیکیشن په اړه کې موږ په خپل چینل کې دغه اپلیکیشن په اړه ډیر زیاتې ویډیو اپلوډ کړې چې څنګه تاسو کولی شئ په دغه اپلیکیشن کې پیسې وګټئ. یعنی اتره هر اپډیټ چې راغلی دی موږ تاسو ته ویډیو اپلوډ کړې دغه باره کې چې دغه اپډیټ څنګه اپډیټ راغلی دی او تاسو ټول توضیحات دغه اپلیکیشن په اړه کې درکړي. نو که غواړئ چې هغه ویډیو وګورئ نو ما به تاسو لینکونه په ډسکرپشن کې درکړي. تاسو کولی ډسکرپشن په ډېر راحتۍ سره هغه ویډیو ته لاړ شئ او هغه ویډیو وګورئ او ټول نتیجه زده کړئ چې څنګه تاسو کولی شئ دغه اپلیکیشن کې پیسې وګټئ او نور معلومات هم ترلاسه کړئ. په نوې ویډیو کې تاسو ته فقط د لایف امپرو در شامل دوه پیسې ستاسو ثبوت درشم چې ما پیسې راولېږلې زما اکاونټ ته یا هم زما بیلانس ته جمع شوې چې ما سیم کارت راولېږلې. نو مخکې ویډیوګانې موږ هم اپلوډ کړې دي چې هغه مو پیپال ته لېږلې دي او راغلې دي. خو نوې ویډیو کې زه تاسو ته سیم کارت راولېږل د ثبوت درشم چې دغه اپډیټ تقریبا څو هفتې مخکې راغلی وو چې موږ تاسو دغه باره کې ویډیو هم اپلوډ کړې او معلومات مو درکړي وو. نو نن غواړم چې دغه ثبوت هم درشم چې ما پیسې راولېږلې او ما اکاونټ رالی. نو ګران دوستانو اوس راځو د موبایل خاطر موبایل کې وزه تاسو ته کلیپ کلاب اپلیکیشن خلاص کوم چې کلیپ کلاب اپلیکیشن زما لس ډالر و خپل اکاونټ ته هم خپل هغه نمبر ته راولېږل. نو هغه زما و بیلانس ته جمع شوه. نو دلته به زه لومړی لاړ شم و می آپشن ته. می آپشن کې به زه تاسو ته روشن چې ما ته لیکلي ول نوټیفیکیشن راغلی و چې ستاسو ویډرا کمپلیټلی شوه. نو دغلته به اوس دغه نوټیفیکیشن ګوري ګران دوستانو. نوټیفیکیشن بخش ته رالم. نوټیفیکیشن کې به اوس راسي چې ما ته مسیج راغلی نوټیفیکیشن ګوري ګران دوستانو ته لس ډالر لیکل شوي ویډرا آف سکسسفلی. ستاسو ویډرا اوس نمبر هم تاسو ګوري چې لاندې نمبر هم لیکل شوی دی ګوري ګران دوستانو زما نمبر دی. تاسو زما اتصالات نمبر ګوري چې ما خپل اتصالات نمبر ته دغه پیسې راولېږلې او ما بیلانس ته جمع شوې. تقریبا درې ورځو کې دغه پیسې راورسېد. درې ورځو تر یوه هفته پورې تاسو ته پیسې درلیږي. دا مین ولې دی اوټوماتیک سیستم نه دی مین ولې درلیږي. نو دوې درې ورځې یوه هفته پورې تاسو ته پیسې دغه درلیږي. نو اوس پراسو دلته د ریوارډ بخش ته هلته به بیلانس هم وګورو چې څو ډالر تر اوسه ما لیږي. په دې بخش کې به هم وګورو چې په دې بخش کې هم موږ ته ور معلومات اوسي چې دا سل په سلو کې سکسسفل سي. تاسو ته معلومات هم اوسي چې دا ویډرا چې ما کړې ده یخنۍ راغلې که نه ده راغلې وه نمبر ته. نو اوس دلته ګورئ ویډرا او هسټوري کې ګورئ چې ما څونه کار مې کړی دی. څخه مې څلور دېرش ډالره چې پنځه دېرش ډالره یې وبولي یعنی پنځه اویا سینټه دي ما دغه اپلیکیشن څخه ایستلي تر اوسه. چې شل ډالره مې یوه سیم کارت ته لېږلي دي او پنځلس ډالره مې پیپال ته لېږلي وو. نو اوس به زه تاسو ته د هغه مقدار بیلانس تر وښیم چې زما وه دغه ته اوټومات جمع شوی و. نو تاسو په سکرین شاټ کې ګورئ چې زما هغه نمبر هم دی او بیلانس هم معلومېږي چې څو بیلانس دی چې اوه سوه افغانۍ جمع شوي.